سلامونه. صدام حسین افغان یم. دوستانو راځئ نن د ښځې د ښځو حقوق په اسلام کې څه دي، څه ویلي دي د ښځو په اړه، څه باید وکړي، څه باید ونه کړي. نو دا ټول مطالب دلته لاندې په څو برخو ویشل شوی دی، په لسو برخو ویشل شوی دی. همداسې زیات دی، فکر کوم تر 19 برخو پورې دی، خو زه یې دلته غواړم چې تاسو ته دا وړاندې کړم. اول یې وایي که خاوند زنا وکړي، یعنې د خپلې مېرمنې سره خیانت وکړي، که متأهل سړی زنا وکړي نو د اسلام له نظره سزا رجم یا سنګسار دی تر مرګه تر حده. البته دا یوازې د څلورو عادل شاهدانو یا د خپل اقرار له لارې ثابتېدلی شي. دوهم واده وکړي او عدالت ونه ساتي. څوک چې یو ښځه ولري بیا بله ښځه هم وکړي خو د دواړو ترمنځ عدالت ونه ساتي نو د قیامت په ورځ به بدن یعنی نیم یا کوک یا ټیټ وي. دا حدیث کې راغلی دی. دریم که ښځو ته مهر وټاکي خو ور یې نه کړي، که یو خاوند ښځې ته مهر وټاکي خو ور یې نه کړي نو دا ظلم دی او د خیانت یا غلا دروازه ورته پرانیستل شوی دی. څلورم که طلاق ورکړي نو صحیح کولی شي چې هغه څه ترې واخلي چې مخکې یې ورکړی وي، او که هغوی ته یې مال ورکړی وي حتی که ډیر هم وي بیرته یې اخیستل روا نه دی. دا د بخاري حدیث دی. پنځم که څوک د ښځې د میراث حق وخوري، څوک چې ښځې ته د هغې د میراث حق نه ورکوي نو دا د الله له حدودو تیری دی او د خپل د نفس ظالم بلل کیږي. شپږم که څوک ښځه ووهي یا یې توهین وکړي، چا چې ښځه ووهله یا یې سپکه کړه نو دا د کم ظرفه ذلیل انسان نښه ده، خو څوک چې ښځې ته عزت ورکوي دا د کرامت نښه ده. دا هم حدیث کې راغلی دی. اووم که تر 4 میاشتو زیاته ښځه پرېږدي، که خاوند له خپلې ښځې سره جنسي اړیکه پرېږدي او له 4 میاشتو زیات هجرت وکړي، ښځه د فقهې له مخې د قاضي له لارې تفریق حق لري. اتم که خاوند ښځې ته ووایي چې ته پر ما د مور په رقم یې نو دا زهار دی. کفاره یې دا دی چې یا په یو بندي به آزادوي، یا به 15 ورځې پرله پسې روژې نیسي، یا به 15 مسکینانو یعنې مړوي، یعنې هغې ته به ډوډۍ ورکوي. نهم که ښځه نه وي خوښه نو صبر دې وکړي. دا قرآن کې راغلی دی. قرآن وایي ښایي تاسو څه بد وګڼئ خو الله به پکې ډېر خیر واچوي. لسم که طلاق ورکړي د هغې ښېګڼه دې نه هېروي او مه هېروئ احسان تر منځه مو، ځکه الله پوهیږي پر هغه څه چې تاسې یې کوئ. 11 که سره جلا شئ ښځې ته د اولاد حق سته، که طلاق هم وسي مور له خپلو اولادونو څخه بې برخې کېدی نشي او پلار د هغوی د نفقې، خوراک، لباس، درمل، زده کړه مسؤل پاتې کېږي. 12 د ښځې مال د هغې خپل حق دی. که ښځه خپل مال خاوند ته ورکړي دا صدقه ده او اجر لري، خو که ور یې نه کړي خاوند هیڅ حق نه لري چې زور ورسره وکړي. 14 هر ظلم یا تیری ورته سزا لري. که پر ښځه فزیکي یا رواني ظلم وشي شریعت ورته د قصاص یا معدل سزا ټاکلی دی. 14 قوامت یعنې د سړي مسؤلیت دی نه باداري. سړی د ښځې سرپرست دی خو د اقوامت یو تکلیف او مسؤلیت دی نه امتیاز. 15 د خاوند اطاعت خو یوازې په نیکو کارونو کې، په معصیت کې د مخلوق اطاعت نشته. که خاوند نافرمانه امر وکړي اطاعت یې واجب نه دی. یعنې که چېرته تاسو باندې خاوند ناروا عمل ترسره کوي یا ناروا فرمان تاسو باندې کوي نو په هغه صورت کې تاسو حق نه لرئ چې هغه د هغې اطاعت وکړي، یعنې د هغې خبرې ومنئ.
14 رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو ښځې د سپکاوي له امله پر بنو قنقاع جګړه وکړه. دا د ښځې د عزت د ساتنې لپاره یو تاریخي بیلګه ده. 15 د ښځې دفاع یا شهادت دی. هغه څوک چې د ناموس، ښځې یا کورنۍ په دفاع کې وژل شي شهید شمیرل کیږي. یعنی هغه څوک چې په خپل ناموس باندې وژل کیږي یا د ناموس په دفاع کې وژل کیږي له منځه ځي، نو هغه شهیدانو کې راځي، یعنی شهیدانو کې راځي. دا حدیث کې راغلی دی. 18 المعتصم د یوې ښځې د فریاد له امله یو لوی پوځ عمرې ته واستاوه. یو فریاد، یوه چغه د ټول امت واکمن حرکت ته اړ کړل. دا د ښځې عزت دی. 19 د ښځې د شهرت د ساتنې لپاره د قذف سزا 8 درې دي. الله تعالی فرمایي څوک چې پر پاک لمنې ښځې، یعنی پاک لمنې ښځې باندې پورې کوم دغه ولګي، نو هغوی ته 8 درې ورکړل کیږي. یعنی که چېرته یو پاک لمنه ښځه یو ته ور باندې ناحق هغې باندې شک کوي او ناحق هغې باندې تور لګوي، نو په هغه صورت کې که هغه دروغ وځي نو تا باندې 8 درې کولی شي چې تطبیق شي. دا په اسلام کې د ښځو حقوق دی. دا حقوقونه یوازې قانوني نه بلکې الهي ضمانت لري. نو اوس ته راته ووایه چې آیا دا کوم خبرې چې دلته وشولې، آیا دا ته عملي کوې؟ عملي کړي دي؟ آیا غواړې چې عملي کړي؟ آیا غواړې چې همدغسې بامسؤلیته خاوند اوسئ؟ نو هېڅکله د ښځو باندې پاچاهي، ښځو باندې بدماشي، ښځو باندې چغې فریاد کول په ناحقه توګه، دا هغه نه دی چې مثال هغه څوک چې مثال ملامت یو ته بیا پرېږدې ولا چې دا خیر دی وبال لري. نه، هر څه هغه ځای لري، په هر څه هغه مکان لري، د هر څه ځای معلوم دی. که چېرته ستاسو مېرمنې ستاسو کور کې یا مثال کوم بد اخلاقي کوي یا دغه کوي، نو مثال په خبرو یې پوهه مه پوه، کوشش مه کوه چې هغې سره د لاس په توګه یا د لرګي په توګه یا د بل شي په وسیله باندې هغې سره ته چلند وکړې. نه، په خبرو یې پوه، په خبرو باندې هغې ته قناعت ورکوه. هر هغه خبره چې هغې ته قناعت ورکوه. که قناعت باندې نه کېږي، هغې مور و پلار خبر کړه، هغه مور و پلار به یې ورپوه کړي. که هغې باندې ونه شي خپل مور و پلار خبر کړه. همداسې د دغه ښځه چې چا سره کښېني، چا سره پاڅېږي، هغه خویندې خبر کړه چې هغې دې ته نصیحت وکړي چې دغسې خبرې دې کې شته دی، مهرباني وکړي چې دا ورته ووایي چې دا ښه کار نه دی، دا کار مه کوه. نو کوشش مه کوه چې خصوصا هغه افغانانو ته زه دا خبرې اورم او نصیحت ورته کوم. البته زه د هغومره دغه نه لرم چې چا ته نصیحت وکړم، خو دا یو خبرداری دی چې چېرته تاسو په غرب کې اوسیږئ، اروپا کې اوسیږئ، په خارج ملکونو کې اوسیږئ، نو هېڅکله تاسو شخړه مه کوئ خپل مېرمنو سره یا ګزار مه کوئ ورباندې، ځکه بعضې مېرمنې شته دي چې هغې مثال دا طاقت یا دغه کوم ګزار چې تاسو ورته ورکوئ هغې پټوي، هغې مثال نه وایي چاته، هغه خپل هغه نه غواړي چې حیا مثال دغه کور خبرې بیرون ته ووځي. خو ولې برعکس بعضې ښځې شته دي، بعضې ښځې بیا نه غواړي چې همیشه خبرې پټ وساتل شي. که چېرته تا به یو معمولي ګزار ورباندې کړی، خو هغه به لاړ شي پولیسو ته، به هغه به لاړ شي خپله چاته به زنګ وهي چې دغسې کار موږ سره وشو. خو هلته بیا دولت ته چې خبره پاتې شو، نو دولت یې خپل هغه کارونه بیا ترسره کوي، خپل هغه کوم عمل چې شته دی نو هغه بیا ترسره کوي. نو کوشش وکړئ نو دغسې عملو څخه لرې پاتې شئ. مننه. السلام علیکم. دوستانو که چېرته زما ویډیوګانې ستاسو د خوښۍ وړ ګرځي، نو کولی شئ چې تاسو زما چینل سبسکرایب کړئ، لایک کمنټ وکړئ، همداسې نور انتقادونه کولی شئ وکړئ چې په کوم برخو کې زه ویډیوګانې جوړ کړم او په کومو برخو کې تاسو خوښیږي چې زه جوړ کړم، همداسې نورو دوستانو سره شریک کړئ. السلام علیکم. تاسو ته ښه وخت، ښه ژوند.